بابک صاحب وہ بابک صاحب دے کر دادی چلو شو جی بابک صاحب خبرې ټولی لگا جی واغا یو یو لگا شملے والا ریکارڈنگ ما سارے پروت دے پا لگا کی جلسہ وا پا ورسا گرور مانی نو ما پاس صدیق جی سے دوی او آغا صدر را لوا یو صدر دے نو دی جنگری نا بوتلا ما صدیق اجری تا او صدر سے بورتای لے داس چلے جی بابا مرکز تا نور بولو جولس کی ولی نا جی بابک صاحب سر تعلق جوڑ کی نظر د ملک فرهاد کلیوال او دغه هغه سره ما خبرې کولی داسې لرې ناست وم دې کې بابک صاحب چې راغلی دی یو لس منټه به ناست و داسې چې کتلي نو هلته کښې وم هغه د لوړ یا سالار صاحب ته اشاره کړې ده چې راغلی دی نو بیا ما ته رالو چې رالو نو زما دا خیر مې سالار صاحب ما سره میلاویږي نو دغه یې را زه ورپاسېدم ورته غاړه وتم بیا د ګوتې ونیومه او بابک صاحب ټولو تېرې بابا ته استقبال ته ودرېږي مړه بره سټیج ته خېژوله بابک صاحب بیا تنان چې راغه شو نو ما ورسره غاړه وتم راو نو ما لاس تاته کړم زه لاندې کوزېږم هغه د مټ نه ونیوم په خپله کورسۍ کې نو صدیق دوی هم حیران شو او هغه هم حیران شو ګوره یو خبره ته کوم هر څوک پېژنې که تاسو پېژندې زما ورته اوس همره دعا کېدم ټول مشرانو ته ځکه چې دوم مشران ګلالي دي او د غیرت نه ډک دي او بیا بابک صاحب غوندې استي زما خو ډېر بیا نارې خوښ دي میا صاحب شو بابک صاحب شو هیدروتی صاحب شو او دغه دی د حاجي صاحب شو بیلور حاجي صاحب شو ایمل خان شو ایمل خان بارک سو ایمل خان خو ایمل خان غیر ایمل خان دی ایمل خان خو ایمل خان دی ما ته یو مرګري ویلې داسې چلی میلم د ویشم دارې چې ایمل خان هغه حد ته ورسي کم حد مانی چې نبولی خان کم حد مانی باچا خان هغه حد ته ان شاء الله په دې محنت په وجه مانی درسم ایمل خان خو مارې دی که نه بابا باچا هم جنازه کې ته وي شامل هغه کې که نه مونږ ښه د بابا خدمت کې او بابا کې چې ومم بابا سری ومونږه او ځکه چې مونږ خدمت کوو په دې ډېرې ډېرې ډېر سفر کې دا جنازه چې کومه وه جلال آباد کې ځان دې باره کې څه معلومه شته هغه ځای ولې خوښ نو دې کې یو کار بل دی د افغانستان خاوره غلامه نه ده په تاریکونو کې دا خبره خلک زیاته کوي د افغانستان خاوره قرضداره نه ده د افغانستان خاوره کې اولیا پراته دي او بیا د باچا خان غوندې استي پکې پرېوته نو د باچا خان خویش هم دغه چې ما ازاده خاوره کې خښ کړې غلامه خاوره کې ما مخښ کړې صحیح د باچا خان محنت د باچا خان قرباني دا خو له سره پښتون نه دی چې هغه هېرې دی خو د پښتني مور بچی نه دی نه د پښتون پلار بچی دی د باچا خان محنت د باچا خان قرباني د باچا خان لاره د باچا خان ستړي د باچا خان غم د باچا خان درد دا به د پښتانه یاد ساتي او تا بابا خپلې جونګړه کې د ډاکټر نجیب تصویر هم لګوه او کنه ډاکټر نجیب نشتنیانو سره څنګه دغه تعلقات ډاکټر نجیب الله خان خو زمونږ مشرانو سره ډېر روغ و دی به د افغانستان په مرکز کې مو او دا زموږ کلک مرګری و د بابا پیروکارو که نه نو ما د هغه وجه مانې دا د باچا خان ګل د ځوانۍ فوټو دی دا مې ورسري د ډاکټر نجیب الله خان فوټو لګولی دی او په جونګړه کې مې لګولی ځکه چې مونږ بابا سری تللي وو جنازې سری دماکه وشوه ولی خان دې الله وبخښي هغه رالو او مونږ سلطانان ایثار کو خدمت ته مونږ خدمت کو خو دی خدمتګار وو جلال آباد نو هغه مونږ ایثار کړو دی که ناکه تاج الدین خان ورور هم شهید شوی نو مونږ بیا یو پوره یو هفته هلته کې وو ډاکټر نجیب الله خان سره مې داسې ناست وو لکه اوس چې ما ته مونږ دا ډېر عزت یې زمونږ کړی ډېر عزت یې کړی نو ډاکټر صاحب خو ځکه مونږ زمونږ ډېر کلک مانګل بیګم نسیم ولی خان الله وبخښي آی په تقریر کې ویل چې ډاکټر نجیب الله خان دویم کور چې کوم دی نو هغه بولي باغ دی
او دا نه او کنه اصل هاو خبره را غیرت او پختو را کیو سره یو سره پختو کی مردوم دي سور بیرخ سره پختو کیو بنانم بی پختو چون بار سره پختو نه کو نه او دا بیا وای شي دا بار کیس نو هغه بدا هو لو با وکړه ها هغه لو با ډاکټر صاحب کو ډیر نرس اړیو مو سره ښه خبرې کړی ډیر سیکور سره وو زما دړه ارمان دی که خیری زما به یوه ورځ نیمه کې پاسپورټ راشي نو زه به انشاءالله ځم پیله به د بابا مزار ته ځم او بیا به افغانستان مرکز ته ځم دا مې دړه ارمان دی ځم اس مرمه چې په خپل ژوند باندې را زاړه یادونه را تازه کړو که نه نو بیا به انشاءالله مرکز کې بادشاه خان مرکز کې به یو سوره دې تیروم بس بیا به راځم جونګڼې ته جونګڼه خو زما کور دی بل یو دی کې خوند نه راکړي غني خان باره کې یادښت شته غني خان بابا او غني خان وکړه او کړه غني خان بابا هغه خبره یو ځل داسې چلونګه ورغلي وزې ته او دا ټکر نه سردري ټکر دمو نو هغه غني خان بابا کې ډېر خسته ګپو دا ورته دی ټکر صاحب چېرته پوهېږي زما به یې دغه مانې که نه وي والله کې پوهېږم خو لګیا یم وایي څه پوهېږي پي ویره لا پوه شوې پي نیمه پوهې به شمه ډېر ښایسته ګپ و پکې او یو ځل داسې چلو شو جي علي خان دا ټول مړه چاڼ کړي دي الله پاک په دې یونیورسټۍ کې را ویست چانسلر او نو زمونږ د باچا خان کورنۍ په پښتنو باندې لګی نو هغه چېرته یو زنانه به چیړي دي چا او دی وایس چانسلر و په یونیورسټۍ کې هغه زنانه راغلې ده چې راغلې ده نو علي خان هغه ته بنګلې ته ورته او دېخوا اسټل جوړېدو ما پکې کار کولو مزدوري مې کوله اوس هغه زنانه وړاندې ده علي خان ورپسې دي او څوکیداران یې ځان پسې کړي بعد ما نه خان راکړو مثلو به خو زه هم ورسره یې روان شوم چې روان شوم هغه ته لاړو هغه افسران د هغه دی ورننوتو او یره هغه افسران یې نیوه او دا سرونکی وله ټاکول بیا هغه په دغه یې جدا کوي دې مانې به جنکۍ دي په دې مانې به هغه الله ری جدا کړ ډیر نر سړی وو او یاره ډیر اصولي سړی وو ډیر ښکلې باډي الله ورکړې وه او دا غټ چار سال یوازې سپلای به په فوی او مالیشي جامې به اصولي او یو رنګ کې جامې به زیات ها یو رنګ دا رنګ او شان وو دي خان ما ورته زیات ها ها زه مشران ډیر مړه مینی لیکو او مینا به هم کولا تا سره به مینا کولا او تا به ما سره کولا ډیر مینا نه کو او چیلم باندې زه چیلم خبره وړاندې هم کړې وه زمونږ پروګرام را نشته که مرکز مرکز خو نو نو هغه ما ځان سره د کلي نه چیلم وړم زه دا چیلم څکم نه تمه کو چیلم اوس هم څکم نو ما هغه رارنجان یا هغه د دې مخصبوټې هی کې ما پټې ښم قدرتي خبره وه چې اوس ما چیلم تیلی وم څکم هغه مخولي خان را روان وي وا وا په غلا مې ګیر کې کړه دې ته څه ضرورت و چې دا چیلم راغو مې یاره چې نو څوک به پښتنو په حجره کې خو چیلم وینو په ټس ټس په خندا او ویلی خان خو چرته او دا یو نشه مشه نه نه کړه دې ګیر کړو ما کړه خدا وخت جرمانه نه کوم او وی خان نو ما ولا خسته جواب ورکړو کړه مې یاره چې دا چلی یا پښتنو شروع کې خو چیلم وینو واسې پیه نو څوک زه مشران دې قدر من مشران دا وی هغه ما جړی کړه والله زه بیمار بیمار نیم ما د دې ریقه مړ یم دا خلک په جرم مستی ها معمولی لري نه څو خبرونه ورته جوړ کی کنه خدا غریبانو ما بد ځکه نه وایي چې دا نه پوی نه دي دا پوی نه دي اوس به خیر دا غری خو لا یتیم خو بالا زه خو هم نه یتیم شوی را والله دې بدانه ډغری خو ځانه بو جاړي او به وخت وخت یو بوړې دین به ان شاء الله یو دو خطا کی دا را باچا خان هزار واجی دی او وہی به ها زه هر چاته ما دا خلک کوم د باچا خان پر غن پیږي
باچا خان سن مو یار موږ وای چې کومه خبره دې کام څوک وکړه کومه خبره مانی دی یو کو یو خبره پی اثر نه کوي بس هغه دروغ وادو پسې شوي نه هغه پنځوس لکه کورنۍ خلکو له ورکړه نه هغه نوکری ورکړه تو نه یې خلک وویست نن قسم به خدای خیر غواړي ماشومان نه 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 ماشومان خیر غواړي خیرونو ته یې کینول بیا هم دا کام ورپسې بې ضمیره کام دی د هیڅ ضمیر نشته